د غنی له تک سلویخ ساعت وړاندې پر اشرف غنی او ملګرو یې څه تیر شول. دغه سلویخ تو ساعتونو کې د غنی تک جوړله کې ته ختل او هم دا رنګله تلو مخکې له چا سره لیدنې کړې وي. په دې هر څه مدلته خبروم، نو هیله ده چې د ویډیو تر پایه مې ملتیا وکړئ. د سترګو لیدلې حال د څوارلسم لمریز کال د زمري څلېرویشتمه د یکشنبې سهار د نورو ورځو په څیر سهار 8 بجې له کوره ووتم تر څو ولسمشرۍ ماڼۍ کې خپل کار ځای ته لاړ شم. هغه ورځ د نورو ورځو خلاف کابل کې ګڼه ګوڼه نه ښکاره کېده. د خلکو تګ راتګ لږ و او په ښار کې پولیس د پلټنې په موخه لږ تر سترګو کېدل. دا په داسې حال کې ده چې د لومړۍ درجې امنیتي اقداماتو او چمتووالي له کبله د پولیسو شمېر باید پخوا په پرتله زیات وای. کله چې خپل دفتر ته ورسېدم هلته وضعیت عادي نه ښکاره کېده. که څه هم ډېر کارکوونکي خپلو دندو ته حاضر شوي وو، خو د ارګ ډېرو کارکوونکو د نورو ورځو خلاف دودیزې جامې یا غیر رسمي جامې په تن کړې وې. د معمول په څیر هره ورځ د سهار 9 بجې یوه ناسته جوړېده چې په هغې کې اشرف غنی د ملي امنیت شورا سلاحکار حمدالله محب، د دفتر رئیس متین بیک، د چارو ادارې رئیس فضل محمد فضلي او ځینو نورو ګډون کوه. په دې ناسته کې پریکړه وشوه چې په بیړنۍ توګه د کابینې ناسته جوړه شي. د کابینې ناستې موخه دا وه چې تر څو داسې لاره چاره ولټول شي چې تر څو د خلکو اندېښنو ته ځواب پیدا او هغوی ارامخ او زغم ته راوبلل شي. د جمهوري ریاست د دفتر او د چارو ادارې کارکوونکو د کابینې د بیړنۍ ناستې لپاره وزیران راوغوښتل. لږ وروسته خبر راورسېد چې د کابینې شاوخوا 50% غړي له کابله بهر دي، یعنی ځینې په ولایتونو کې او ځینې نور له هېواده بهر وو. په همدې وخت کې خبر راورسېد چې د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح 2 ورځې مخکې پنجشیر ته تللی او تر اوسه بیرته نه دی راغلی. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش هم د کابل لویدیځ کې له مخکې پلان شوي ناستې کې حضور درلود. څنګه چې یادونه یې وشوه، د 14 لمریز کال د زمري پر 23 د یکشنبې په ورځ چې د 2021 کال د اګست له 15 سره برابره ده، د ارګ وضعیت د هرې شېبې په تېرېدو ترینګلی کېده. د ملي امنیت شورا او ارګ ځینو کارکوونکو ساعتونه مخکې د ملي امنیت شورا ودانۍ خوا ته راټول شوي وو. ځینو لوړپوړو حکومتي چارواکو له حمدالله محب 2 ورځې وړاندې پلان کړی و چې اشرف غنی ته ځینې نږدې کسان متحده عربي عماراتو ته ولیږي. هغوی د همدې لپاره په متحده عربي عماراتو کې د افغانستان له سفارت سره اړیکه نیولې وه او سفارت ته یې د دې ډلې د سفر ویلي وو. د دې ډلې غړي 14 تنه وو چې په هغې کې د ولسمشر میرمن رولا غنی، د ملي امنیت شورا سلاحکار حمدالله محب او یو مرستیالی او ځینې نور رولا غنی ته نږدې کسان وو. له بده مرغه سرچینې د 10 نورو کسانو د هویت په هکله اړین معلومات نه درلودل، خو ویل یې چې د دې ډلې پاتې غړي د رولا غنی نږدې کسان او دست یاران وو. دغو 14 کسانو ته د هغې ورځې الوتنې، یعنې د یکشنبې په ورځ د زمري پر 23 د اماراتو هوایي الوتکه کې 1400 ریزرف شوي وې. د تیر په څیر تمه وه چې اماراتو الوتکه له غرمې وروسته 1:30 بجې ناسته وکړي او په هماغه ورځ 4:00 بجې او 20 دقیقې له خپلو مسافرینو سره له کابله دوبۍ ته الوتنه وکړي. که څه هم د اماراتو الوتکې د کابل پر لور الوتنه وکړه، خو په کابل هوایي ډګر کې د رامنځته شوې ګډوډۍ او پر دغه هوایي ډګر د زرګونه کسانو د هجوم له کابله چې نظم یې ګډوډ کړی و، ونه توانېده ناسته وکړي. د اماراتو الوتکه بیرته د دوبۍ لور ته ځي او له همدې کبله د 14 کسانو چې یادونه یې وشوه وتل ناممکنه شول. د یادونې وړ ده چې له کلونو راهیسې د امنیتي تیارو او ځانګړو تشریفاتو له کبله به 4 چورلکې په کابل هوایي ډګر کې او یا هم د ولسمشرۍ ماڼۍ په انګړ کې ولاړې وې. دا موضوع د ولسمشر د ځانګړو امنیتي ترتیباتو په ډله کې وه. واقعیت دا دی چې په ټوله نړۍ او په باثباته او امنه هېوادونو کې هم ولسمشر او لومړي کس ته ځانګړي امنیتي ترتیبات او تشریفات په پام کې نیول شوي وي. دا د افغانستان امنیتي او سیاسي وضعیت ته په کتلو عملي شوی او مسؤلیت یې هم د ولسمشر د ساتنې ځانګړي قطع او د ولسمشر د تشریفاتو ریاست درلود. په هغې ورځ هم 4 الوتکې د ارګ په انګړ کې ولاړې وې. په هماغه ورځ پوه شوم چې د دغو چورلکو له ډلې یوه به یې هغه 14 کسیزه ډله چې مخکې یادونه وشوه کابل هوایي ډګر ته لیږدوي.
تر سو هغوی د دوبۍ په لور الوتنه وکړي او دوه نورې جوړلکې د ولسمشر ساتونکي په ملي دفاع وزارت کې ځای پر ځای کړي او همدارنګه ټولې دغه جوړلکې تیارې وي چې ولسمشر د دفاع وزارت ودانۍ ته بوځي. له لارې مې ولیدل چې د جوړلکو سرخونه تاویږي او الوتنې ته تیاری دي. ځان مې یوه جوړلکې ته ورسوه او جوړلکه کې د یوې کړکۍ سره کېناستم. په بله چورلکه کې هم د لا محب د ولسمشر د ساتنې قطعي رئیس جنرال قاهر کوچی رولا غنی او ځینې نور ناست وو. ما ګومان کوه چې هغه چورلکه غواړي چې د کابل هوایي ډګر په لور والوزي، خو داسې ونه شوه. له بلې خوا تر هماغې شیبې پورې مې ګومان کوه چې موږ د دفاع وزارت ودانۍ په لور ځو، خو ومې لیدل چې حمدالله محب او جنرال ظاهر کوچی له اولې چورلکې پیاده شول او یو موټر ته چې همالته نږدې ولاړ و سپاره او د اشرف غنی د کور په لور چې همالته نږدې ولاړل و دقیقې وروسته بیرته له هماغه موټر سره راستانه شول او ومې لیدل چې هغوی له ځان سره اشرف غنی هم راغوستی دی. ما ته د ولسمشر دا ډول نامعلومه وتل او د هغه لیک ډول له یو عادي موټر سره عجیب ښکاره شو. واقعیت دا دی چې د څلورو چورلکو د تیاری تر څنګ د امنیتي او تشریفاتي دلایلو له کبله پارک کې دننه هم د ولسمشر وطنه په ځانګړو تیارو کې ده. په معمولي توګه بهر وخت څو ځانګړي موټرونه د هغې ځای شاوخوا ولاړ او په تمه به و چې ولسمشر به هلته حضور درلود. که څه هم ولسمشر پارک کې په پلي توګه له یوې ودانۍ بلې ته تګ کاوه او څو موټرې به له بېلابېلو لارو د هغه شاته روان وو. درنو لیدونکو، تر دې دمه مو له ملتیا څخه ډېره زیاته مننه. دا چې تر دې وړاندې څه کېږي چورلکو ته د پورته کېدو پر مهال د ولسمشر د ساتونکو ترمنځ ولې شخړه رامنځته کېږي دا در سره په نورو ویډیوګانو کې شریکوم. نو هیله ده چې د دوهمې برخې په تمه اوسئ. تر بیا او بلې ویډیو، الله مو مل شه.